یو تابعی دے لوی جلیل القدر تابعی وهب رحمه الله اغنا چا تپوسو کو وی دا اللہ نم دا جنت کنجی دا کنا دا وی بے شک دا نوی بیا نور سی دون دا پک سے ضرورت تے وی دا سی کنجی را تاو خواہی چی غاخی پکی نی کہ یو کنجی وی او اگے کہ غاخی نی جرندہ ور باندی کلاوی گی نکلاوی گی نو دا دے کنجی دا پارا دا اللہ نم دے دا پارا غاخی پکار دی غاخی اغا دی چی اللہ والا مقرر کردی دی ام دا اللہ نم دے بار شین دے ام دا اللہ یاد دے بار شین دے چی اغا دا عبادت تی او دا بازی سی زنو نبا ساتی دا اللہ دا نم دے لپریز باور کے دے لپریز باور کے دا بس صفاو پاک ساتے دے کہ قوت پنور جاتی گی و پیدا کی گی با نو دا اللہ نم سر ندرون شے پا مخدز مکا او پا خیرت کے او پا محشر کے او پا قبر کے بل نشتا دے اللہ زمونگ دا دے خپل نم سرا نسبت پیدا کی تلون دے اللہ پیدا کی او اللہ زمونگ پزلکی ورسر محبت او منہ پیدا کی عبداللہ ابن مبارک رحمت اللہ علیہ دیر لوے بزرگ تیر شوے دے دا حدیث دیر لوے استاذ تیر شوے دے دا حدیث استاذ لوے بزرگ ولی اللہ دا زمانے زمونگ دا طریقت پا دے بزرگانو کے نم شامل لے او دا مونگ دا محدثین چی سمر دی تر امام بخاری و امام ترمیزی و دا امام نسائی چی سمر دی دا دی طول استاز دی دا حدیث و لوے امام دی لوے امام او بزرگا حستی تیرا شوی دا پاکی وین نا پیدا دی وقت کم دی اگر تاریخ در تنویم چکل ملکی گی کنا کٹ کے پروت تینا شاگردان تی گیر چا پیر دی نا اگر شاگردان و توی دا سو کے موچت کے پداز مکمی سم لوے حضرت والے وی بس گورا زما حکم دے زما آرڈر دے ما بوچت کے بستر میں اس طرح بل رہے کے پتا خور و بما چوے پتا ازم کا بم سم لوے شاگردان حیران دی چی حضرت پا خور سنگ مونگ سم لو بسترین اوچت کو او دی وقت کی ردی غریب اغا نزع حالت دا زن قدن حالت تقریبا شورو دے دی وقت کی دی سنگ مونگ اوچت کو پا خور واچو وی گورا زما حکم دے فورا موچت کے نوچت ایک نو پا خور باندے واچو نو چې په خاورې کله واچو نو دا خپله ګیره یې واخېسته دا سپینه ګیره او دې خاورو سره پیوست کړه او دا خپل مخې په دا خاورو کې ښوده الله یا الله اے پروردګاره اسرا سره نشته خالی لاسونو والا یم خالی لاسونو والا پروردګاره زما الله دغه سپین ډکي درته در وړمه که د دې لحاظ وکړې زما د سپینو ډکو لحاظ وکړه د سپینو ګیرو لحاظ وکړه هغه د خورو پورې مږي او آواز کوي الله دغه حالت کې د عبدالله ابن مبارک نه ساختلې ده الله دې خدای دې زمونږ د الله دا نوم او دا لا اله الا الله نوم دا اخیری وګرځئ نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي دا چا چې اخیری په ژبه دا کلمه راله چې لا اله الا الله دخل الجنه دا اللہ مہربانی دے کن دا اللہ رحم دے اللہ کل کل خپل رحم دا قانون نہ بالاتر استعمال کی لیکن نور تاویلات مکوا دخل الجنہ اللہ با جنت داخل کی لکہ یو سڑی دے پانسے حکم پر رسے خطلے دے سپریم کورٹ مور تاپیل مسترد کا بیا صدر تا رحم درخواست لرش صدر سردا یو دغشتا یو اختیار شتا دے چی اگب بغیر دا سو قانون نہ بالا ترخ پل پیسلو کے اور ہم پیو کو مبرے کی چیزا بری میکڑے شتا کا نشتا دے نو قانون پخ پل زے دا کبیری گنا سزا پخ پل زے دا مخلوق دا حق سزا پخ پل زے دا سغائر دا پارخ پل یو قانون خدا اللہ رحم دا دے ٹولو دا پاس دے اگر بیا قانون نہ مانی قانون لمبیا ڈگرا ور کئی قانون پان سکڑی لے بادشاہ تر ہم درخواست کی ویزا پما خدے خما بری کڑ لے نو اللہ پاک چه دا پروردگار پا انسان دا کرمو کو چه پا دا اخیری وقتی پا جب اور تا دا کلمہ جاری کرو چه لا الہ الا اللہ بس دا اللہ رحم دے دخل الجنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دا اللہ نم اللہ اکبر دا اللہ دا نم عزمت دا حارون الرشید بی بی دا زبیدہ دیرنے کا خزاوہ زر غلامان وینز ساتلے وی زر اور ٹولی دا قرآن شریف حافظانو وی چه دما پا کور کی جارو کم انسان وی چه دا قرآن تلاوت کئی مالا چه لوٹڑا کئی چه دا قرآن تلاوت کئی ما تا چه اس بانده گده چه و کتا چه چه هم دا قرآن حافظی چه دما پا کور کی دا قرآن تلاوت کئی گی او حج لچه بتلا اعلان بیو کچه سمر فقیران مسکینان بیوسدی ما سر بدا زما پا خرچ حج لزی
او یو عظیم خدمت کړی دی په خپل زمانه کې یو نهر مکه مکرمه ته راوسته دی او د خاون ورسره انتهایی مینه و د بادشاه د هارون رشید د تره لورم وه چې کله مړه شو چا په خوب کې ولیدله زبیده الله د سره څو کړل وی چې کله الله ته ور مخامخ شوم ګوره الله ته ودرېدل ډېر ګران کار دی حضرت عیسی علیہ السلام نے جب اللہ تپوس کی انت قلت للناس اتخذونی و امی الہ تا دی خلق و طویلی چیزا ما و زمادہ مور عبادتو کے اللہ تا پتہ دا چیزا دنی دی بیلے خب دی عیسیانو یو حجت قائم ہے وی چیزا عیسی علیہ السلام نے اللہ دا تپوسو کی اب جواب ور کی قرآن شریف کے اللہ فرمائی ما خون دی بیلے ما خود چیز سبیلی اللہ تا پتہ دا لیکن دمر بدا اللہ دا آغا خبر زوری کی دا عیسی علیہ السلام دا ہر ویختن بدا خولی پدی بین روزی دا اللہ دمر الوی جلال دی باہر کیفا نوی چی وخا مخامخ شم زبیدے صدی راولی دی اس اللہ طویلی شی چی دا شیمی راولی تا خود صدقیم کردی دی کنا حجون دیم کردی دی او خلق دی پا خیراتی حجون نم بوتلی دی او غریبانان اللہ دیر پیسیم ور کردی دی او زلیخی دستا کمال نی دا دما کارو ما دا بادشاہ را ترلور پیدا کردی ما دا که حسن پیدا که بادشاہ می در باند مین که دا غی نکال لاله نو که یو غریب کور که می پیدا کردی و تا صدقی کولی شو سم که ما حسن نوی در کردی پتا بادشاہ لاله تو کلی سم که ما مال و دولت نوی در کردی نو تا دا خیراتون و صدقی کولی شو سم که ما اقل نوی در کردی خو لیوانه با گرده دیل تا که با لاله او سپیمی بیدلی دا خوار سم ما در کردی تا پا کسی دی پرا پیدو شما چه خدای غر که شما لالم برباد شما ناز بخم دی بخم دی بخم دی زبیده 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 بخم دی زکا چه یوزل تا نوڑای روچه تکلا تا پلیتنا او خلکی دی چولا خلی تا دی نزدیکلا که دی که موزین بانگوی الله اکبر نستاد سن لپتا پریوتی واغا وقت سرا چه بانگوی لشو انوڑای دی خلینا واپس کلا پلیت که دی که خودا او زما در نوم عزمت دیو که لپتا دی پسر سمکلا نو بیا دی غن ولای چې تکړه خوله کې دی واچولا زما د نوم دغه عزت ته کړی پدې مې وبخلې د جنت ته دا الله د نوم عزت الله په خپل سي پډې خوشاليږي چې وای الله قسم دې الله پډې خوشاليږي چې وای الله قیامت باندې راځي چې وای الله اغل تنواز در کوي ولی بندا ولی بندا ولی بندا سړي سغواله وای شابا ابو علی ابن سینا لوی سړی تیر شوی دی لوی فلسفی او لوی طبیب او د دنیا په امورو کې ډیر قابل ترین انسان ډیر قابل ترین انسان او الله داسې جیبا حافظه ورکړې و حیران بشي صاحب د نبراس عبدالعزیز فرهاروی رحمه الله لیکلی دی چې دلته الله داسې حافظه ورکړې وه چې یو ځل به ده یو شي ته وکتل یاد بهو و یو ځله کشتۍ کې سورو او یو سړی ورسره په کشتۍ کې ناست دی او هغه سړي سره یو قصیده د هغه وایي نو ابو علی ابن سینا ته واغېشته وایي ته راکړه په دې څه کوې وایي دا مې بادشاه له مدحه جوړه کړې ده او بادشاه دربار کې به اورم بادشاهان به په دې خوشحالېدل انعام به یې ورکو چې ده وکته یاد یې کړه واپس یې ورکړه یو ځل کتو سره سبا دربار ولګېد مجلس ولګېده دا سړی پاسې دا بانډي سي وایي بادشاه سلامت ما ستا په مدحه کې یو قصیده جوړه کړې ده کې اجازه دي چې وویرم چې ده څنګه قصیده وورولا شروع یې وکړه یو دوه کړی یې وې ابو علی بن سینا بادشاه ته وایي صاحب پردی قصیده درته وورئ دا رده نه ده وایي نه نه خو وایي چې ما جوړه کړې ده وایي صاحب دا خو ماته یاده ده دا ده نه ده جوړه کړه خو ماته یاده ده ګنې زه چې دا ده کمه نه را ویلې ده خو پکې دوه کړی وې دا باقي درته زه ووایم وایي ووایه ټوله ده ووایې سړی یې راوغوښته خو هر شی په پردی قصیده کې دې خپل نوم وردن نه کړی دی خدای دې ته یاد را هغه وی صاحب دا ما جوړه کړې ده نه مې د پلار خبر دی نه مې د بچی خبر دی نه مې د ښځه خبر ده دته څنګه یاده ده وی خوا ویره وه هغه دوه کړی ویلې ابو علی بن سینا ټوله به وروله سړی حیران شو چې خدایه بیا ورته پاره شو کې بادشاه سلامت خیر دی بانډیسي دې غږ ورته مه کوه ما فیکه خوا وته بار دروازه کې ولاړو چې ابو علی بن سینا په دروازه وته په اسورو کلکې ول اسونې وه وی صاحب ما ته پته ده والله ته پته ده چې دا قصیده خو ما جوړه کړې ده دین خصوصکم ندی خبر نو تا ته دا څنګه یاد شو تا کوم یاد وکړه او بیا زما یا واغشته او بادشاہ ته وروله وی کیشته کې چې لاله راکړه هغه مې وکړه کنه دې ته حافظه وای او جناب
د وګونو طاقت یې څومره و د به شپې مطالعه کوله. نو په بخار کې دا مسګران نه دي، هغوی به دا لوښی جوړ ټکار به یې ختم. نو بادشاه ته یو ځل وایي وی صاحب دا بخار کې دا مسګران ټک ټک کوي، د شپې مطالعه نه شم کولی. بادشاه وی ټک ټک کم دی، مونږ خو نه اورو. وی زه خو اورم. د بادشاه محل د دریاب په غاړه خار نه بارو. وی صاحب نه شم کولی مطالعه. بادشاه اعلان وکړ وی دا مسګرانو ته وایي چې د شپې به کار نه کوي، زما طبیب چې دی زما ډاکټر هغه د شپې مطالعه کوي. هغوی بند کړل. بادشاه یو ځل وی چې دا ابوعلی بن سینا جوړ چې تا دکاندار سره روانه راغلی ده چې د دېشکې مشکې به ته غېشت دي او هغه به ګران ورکړي، نو په مې پې د شپې کارونه بند کړل. وی خدای ته غږ مه کوی ابوعلی ته، خو تاسو هغوی ته وایي چې خپل کار شروع کړي. هغوی د شپې بیا ټکار شروع کړل. د سهار وختي بیا شکایت وکړ صاحب بیګا خو بیا ټکارو بیا ټکارو. دی خو د غوږونو طاقت الله ورکړی او د سترګو طاقت یې څومره و. د سترګو بادشاه دوربین جوړ کړ، په قلا به ناست و قافلې ته به یې کتل. وی صاحب دا داسې جوړ کړل، وی دا چې قافله د لرې ځای نه راځي نو زه به په دې ګورم چې څومره کسان دي او دا څوک دي او څوک نه دي. ی وی صاحب به بلا تاوان دی که ما کښېنه وه که نه زه به درته دار څه وایم. وی راځه چې تجربه وکړو. بادشاه خپل دوربین کې ګوري او ابو علی بن سینا کښېنه و، قافله را روانه ده. بادشاه ورته وی وایه که نه زه په دوربین کې ګورم ما ته خو ښکاري، او ته ګوره څه دي. وی صاحب دونه خره دي او سونه دي او اوخان دي او دا جامع چولی دي. پوره بیان یې شروع کړ. او وی صاحب خواږه خوري خواږه خوري. بادشاه ورته وی چې عجیبه خبره ده، زه ټیک ده دا عرصه خو تا په سترګو طاقت زیات دي ودي لیدل، خو د خواږو راته څه پته ولګېده ده. خواږه خو بغیر ده خولې د سکې نه پته نه لګي کنه، خو په میلونو لرې را روانه ده قافله. تا ته څه پته لګي چې خواږه خوري؟ وی مچان پې بنګېږي، مچان یې لیدل، مچې سری د میلونو په رفتار اینی. دا الله یو قوت او طاقت. عبدالعزیز فرهاروی رحمه الله د دیرشو کالو په عمر کې مړ دی، غریب، د سحر د لاسه زبردست کتابونه یې لیکلي دي. زموږ د ملتان علاقه کې دغه رحیم یار خان دی علاقه کې دفن دی او ځان له فرهار دغه کې وکلی دی. دا نبراس چې کوم د شرع قاید شرحه ده دغه لیکلې ده. ناشنا عالم دی بهترین. زه چې وپسخېږم نه د علم ته پسخېږم، دغه دا واقع لیکلې ده. نو ابوعلی بن سینا ده خواجه خیرقانی رحمت الله علیه ابو الحسن دربار ته راغی. چې څنګه راغی چا ورته وی هلکه بلا فلسفه دي یاده کړه او تیبونه خدای نیکبخته چې ته نیکانو ته هم نږدې شه که نه د څه کې بادشاه سره ناست دی. وی څوک لوی بزرګ دی نن سبا؟ وی خیرقانی رحمت الله علیه. وی زه ور به شونو چې راغی کښېناست دی خو په اسور راغی او د دربار خلک هم دي ورسره او لوی دوم دام کې. خو دا نیکان بزرګان چې دي هم سړی یو انجکشن وایي چې دا نشه ته وباسي چې کښېناسته. وی صاحب یو وظیفه راته وخایه قبر په شکل کې، وایي یو ټکې راته وخایه یو وظیفه وخایه چې زما پې لږ غوندې کار برابر شي. وی د الله نوم اخله کنه لا اله الا الله. دې سره به د الله په علم کې برکت پیدا کړي، رزق کې به دې برکت پیدا کړي، افتونونه به د الله وساتي، جنت کې به د الله فایده درکړي، اخرت کې فایده درکړي، قبر کې فایده درکړي، زړه دې صفا کوي. بلا فایدې یې ورته ذکر کړی د الله دې نوم کې دا فایدې دي. ابو علی بن سینا ورته وایي ورته وی یو ټکی ته ګوره دونه پیدو ته ګوره سمشیرا ته وخایا یو ټکی ته ګوره دونه پیدو ته ګوره. هغې خو به چې نسخه جوړه کړه لس پنځه لسیزونه توکي به یو ځای کړل، ماجون مرکب به ته جوړ کړه کنه. یو او ته څه وایي زخره وایي ته په څه پوهېږې؟ بزرګان د چا څه پروا ساتي؟ هلکه داسې ده کنه زخره وایي ته په څه پوهېږې؟ بس ابو علی بن سینا نه خولې وبی دی چې زه خو دې په شرمو نه شرمولم، ما ته خو دې په ټول مجلس کې خر وې او دا سره شاګردان هم ناست دي او ټول مخلوق ناست دی. دوی خو زما ډېر لوی قدر او عزت کوي او ټولو خلکو مخکې دې خر وې خولې ته وبی دی او رنګ یې زیړ شو بالکل تې ځمکه د خپو نه وتښتېده. خواجه خیرقانی رحمت الله علیه ورته وی ابو علی بن سینا ولې رنګ دې زیړ شو خولې در نه وبی دی څه چلو شو؟ وی صاحب په شرمونو دې وشرمولم رسوا دې کړم خر دې راته وې. اوهو یو خر لفظ در کې دونه انقلاب راوست، یو خر لفظ چې خولې د نو بیولې او دا رنگ دې بدل شو او دا دې رسوی خبرو چل نه یېر شو. نو د الله نوم چې حقیقي واخلي چې څومره انقلاب بدر کې پیدا کوي. الله نوم او دا الله لفظ سړی کې داسې انقلاب پیدا کوي، سړی نه سړی جوړی، کندراتو نه کائنات جوړی، کندراتو نه کائنات جوړی چې ته اوت کائناتو نه کندر جوړیږي. دا الله نوم دا په انسان کې انقلاب راولي. الله نوم سره جوړ پیدا کا جوړ.
الله ذکر کوا هر وخت کې جب سره الله ذکر کوا سمره چې بنده الله یاد ای او سمره چې یاد ای سمره چې یاد ای دمره دی الله یاد ای تب استړی شي الله نستړی کیږي ته چې سمره ځان الله ته نږدې کې الله غی نه زیات تا ځان در نږدې کوي الله یاد الپکار دی مونږ دا خلی په دا غیبت ستړی شوې ښه مجلس کې غیبت کنزل یو د یو سپک او بل د بل سپکا ښه نه ده چې تسبیح ځان سره وساتې او په هغې الله الله کې لا اله الا الله پې وی تسبیح مذکر دی مذکر تسبیح ځان لا عبادت نه دی دا د عبادت د یادولو د شمېر یو بهتري نظریه ده چې تسبیح در سره نی الله به دې یاد نی او چې تسبو سره دی په جیب موبایل له دی جیب ته ګوتې دننه کړې او تسبو سره جنګې دی الله نوم به درته یادېږي که به نه یادېږي یاد به شي یو مجلس یې جوړ کړ یو اجتماع جوړه کړله او موږ نه هم پکې دعوت درکړ تاسو لهیې هم راکړ او زموږ ناتخوانان صاحبان راغلي دي او زموږ ډاکټر صاحب محترم هم تشریف فرما دی د دې هم ما خو داسې ډېر دغه نه دی شوي دوی سره غایبانه اورم چې له دې هم ذکر سره ډېر نسبت دی ومه به دله کې الله و چې ما یادې تا خپل ته وکنه دله کې الله و چې ما په دله کې یادې یو سړی ما په یو دله کې یادې زبې کم ځای یادوم د فرشتو په دله کې یادول خوم دې ته وای کنه چې یو ځای شي او یو سړی وای الله یاد کی او لا اله الا الله یاد کی یره لګ غوندي څه قواعد علما او بعد ذکر کړی دي ادا دي چې په جهر ذکر نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای جهر سره چې څوک ذکر کوي نو آغا بهتر ذکر دی په بعضې موقعو کې لږ دا خیال ساتل پکار دی چې یو سړی بیماری چې هغه پې دا تکلیف ورته پیښ نه شي یو سړی مریض دی بعض یو سړی سر خوږېږي یا بل څه تکلیف دی نو چې ته په جهر کې هغه مریض څه تکلیف پیښ نه شي یا یو سړی په مانځه والا دی لږ انتظار وکړه چې هغه خپل لمونځ ختم کړي نو بیا دا د شروع ته لحاظ کوه نو کوه ذکر په جهر باندې جهر سره په زړه کې ځان له یو خپل اطمینان پیدا کیږي د زړه کې ځان له یو خپله جذبه پیدا کیږي چې سړی په زوره د الله ذکر کوي او جناب دې کې خو ډېره حدیث دی وخت نا وخته د نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کم وخت یو مجلس د ذکر جوړ شي نو فرشتې راشي او هغې سره کښېني او دا فرشتې اسمان دی غاړو ته ورسېږي او چې کله مجلس ختم شي د ذکر نو فرشتې الله ته لاړې شي نو رب العالمین ته تپوس کوي الله وي په دې خبردار دی خو بیا هم دې تپوس کوي چېرته تللی وی وایي هلته ناست یو قوم ته یاد ولې ذکر یې کو خو دا خو اجتماعي شو که نه ځان له چې ذکر کوي هغې ته سودا نه وي چې یو قوم لګیا دې ذکر کوي سیوی تی یادولې زیلی دی ما نه الله ته خو یې نه لیدې یاره که زیلی دی هم بیا به یې څنګه یادولم الله بیا خو بیا ډېر ښه یادولې څه یې غوښتل وی جنت یې غوښته دوی جنت لیدلی دی نه الله لیدلی خو یې نه دی ښه نو که لیدلی و نو بیا الله بیا خو بیا ډېر شوق او طلب کو څه نه یې پناه غوښته وی جهنم نه دوی جهنم لیدلی دی نه وی که لیدې و بیا وی بیا خو بیا ته ډېره تیښته کوله وی ای فرشتو ګواهان چې دا ټول ما وبخل وی فلان کې خو ورکې څه کار نه راغلی و دا چلو دا چلو دا چلو هغې له راغلی و وی دا قوم چې دی د دې سره چې دا کم هم نشین دی دا مې مور سره مفتو کې وبخل نو ذکر کوی وخت د ماښام نږدې دی پروردګار دې زمونږ د باچا صاحب استاسو د اجتماع په خپل دربار کې قبوله منظوره کړي و آخر دعوانا الحمد لله رب العالمین.